السلام علیکم ستړي مشه د غز روز خبرونه ته خرا خلاص هلمند کې ولسی وګړو ته د مرګ جوب له وختو په اړه زد او نقص ریپورتونه ورکړ شوې دي د هلمند ځای چارواکو که هم په رسمي ډول دغه برید په اړه څه نه وایي خو یوې باوري سرچینې منل ده چې د هلمند باباجي سیمه کې هوایی برید شوی او شپږ کسان ټپیان کړي دي. دا سرچینه وایي په دې سیمه کې د افغان پوځ چورلکو ډزې شوي او هغوی په ځوابي برید لاس پورې کړی دی. لښکرګاه کې د ایمرجنسي روغتون چارواکي هم وایي چې د پیښې له ځایه 15 ټپیان ورول شوي دي. هلمند کې میش 215 میوند قلعه اردو بیا وایي د دوی ځواکونو باباجي سیمه کې برید نه دی کړی. په دې تړاو راسره د هلمند مدني فعال عبدالحق ځواکمن هم دا اوس په خپرونه کې میلمه دی. ځواکمن صاحب خپرونې ته په خیر راغلی. څو ورځې وړاندې په هلمند کې د هلمند په باباجي سیمه کې ملکي کسانو ته د مرګ ژوبلې په اړه ریپورټونه ورکړل شول. بیا دغه ریپورټونه زد او ناقص و ځینې مني او ځینې نه مني. تاسو چې په سیمه کې استئ ستاسو معلومات څه دی چې د هلمند په باباجي سیمه کې څه پیښ شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله رب العالمین وبه نستعین. اول جلیلي صاحب تاسو ته او ستاسو همکارانو او د افغانستان شریف ولس ته ستاسو د تلویزیون د طریقه څخه سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم او د دې مبارکې میاشتې مبارکی هم ورته وایم. دغه پیښه چې سوې ده واقعا دقیق معلومات تر اوسه پورې په دې اړه باندې نشته چې څو کسه او څنګه دا بمبار سوی دی، څنګه دا پیښه رامنځته سوې ده. واقعا دغه موضوع ډېره ګونګه پاتې سوې ده. تر اوسه پورې په دغه موضوع په اړه باندې چا معلومات نه دي خبره کړي او همچنان د دې موضوع په تړاو باندې نه حکومت څه ویلي دي او نه هم هغه کسانو چې امرجنسي ته تقریبا درې ټپیان راوړل شوي وه د هغو څه ویلي دي. خو په هلمند کې چې کله هم ملکي تلفات رامنځته کېږي تاسو یې لامل په څه کې بولئ؟ ولې د جګړې د ښکېل خواونه د ملکی کسانو ژوند ته پاملرنه نه کیږي؟ د جګړې د دغه ملکی تلفاتو لاملونه موږ پر دوو برخو ویشای سو چې یو هر وخت ملکی وګړي په بمبار کې په شهادت رسیږي او قرباني ورکوي او دوم قدم کې پر رانده مینو باندې او نامعلوم مینو باندې چې په لارو کې شخصي وي پر هغو باندې دغه موټر خیږي او ملکي مرګ ژوبله رامنځته کیږي. دغه دوه لاملونه د ملکي دي. یا هم داسې وخت راځي چې یو هوان د حکومت لخوا څخه یا د ورځې مشلي هغه پر دقیق کوردینات یې نه وي ورکړي، هغه ځي په یو کور کې مشلي، نو بیا ملکي مرګ ژوبله رامنځته کیږي. خو ستاسو په آن باندې ولې د جګړې ښکېل خواوې د ملکیانو ژوند ته پاملرنه نه کوي؟ په همدې قصدي ډول باندې دغسې پیښې رامنځته کیږي او که نه په تېروتنې سره اوس لکه وګورئ حتی په هلمند کې د کوکنارو نیخګر هم په نښه شوي دي. نه بالکل بالکل په دې کې زه دواړې لورې ګرم بولم او د ملکي وګړو ژوند ته هېچا هم پاملرنه نه ده کړې. تل د ملکي وګړو مرګ ژوبله رامنځته سوې ده او هغه د دوی د غفلت بې احتیاطۍ څخه رامنځته سوې ده. اوس نو عمومي لار ده، تاسې په عمومي لار کې وینئ چې مین شول کېږي، پر هغه باندې هم خلک تېرېږي، نو پر هغه باندې خامخا هم خلک هم راځي او پر مین باندې برابرېږي او بالاخره هغه ملکي وګړي خپل ژوند د لاسه ورکوي. همدغسې یعنې په جنګ کې دوی بمبار کې هلته دقیق کوردینات نه ورکول شوي، هغه ولاړ شي یا پر یو کور باندې ومشلي چې په هغه کې ملکي وګړي، هغه ملکي وګړي په شهادت ورسېږي.
دغه سی پیش مور تاس پس الحاو پیش لدلی دی چې پر ودونه بمبار سوی او پر محفلونه بمبار سوی پس تقریبا لسګونه کسان په شهادت باندې رسیدلی ملکی وګړي خو اصلي لامل څوک دی ځواکمن صاحب اصلي لامل هم حکومت دی هم طالب دی پر دې باندې موږ هیڅ ډول سترګې نسو پټولی دا یو تریخ حقیقت دی او بعد هم یې حکومت ومني هم یې طالب ومني چې د ملکي وګړو مرګ جوبله چې رامنځته کېږي دا زموږ د لاس څخه څه ده صحیح او راځو دې برخې ته چې اوس چې په هلمند کې جګړه هم روانه ده یو لوري ته د کوکنارو کوکنار هم کرل شوی دی د هلمند جګړه څه ډول ده رپورټونه ستاسو څه دي معلومات ستاسو څه دي آیا په هلمند کې جګړه کابو شوې ده په هلمند کې د جګړې په اړه درته وایم جلیلي صاحب محترمه جګړه خو فعلا شدیده نه ده جګړه ولاړه ده یو ولایت دا دی چې د جګړې چې ولاړه ده افغان امنیتي ځواکونه په دفاعي حالت کې دي او دوی ویلي دي چې د سولې خبرې روانې دي موږ باید حملې ونه کړو دوهم قدم کې چې طالبانو حملې بندې کړې دي او فعلا حملې نه کوي هغه ټول خلک په نیش باندې مصروفه دي او د تریاکو په راټولولو باندې مصروفه دي نو دوی نسي کولای چې په دغه وخت کې جلب جذب وکړي او جنگ وکړي او همیش موږ په هلمند کې جګړه ارزیابي کړې ده پر دغه وخت د نیش پر وخت باندې جګړه ډېره راکمه سي په دې خاطر راکمه سي چې یعنی تاسو فکر کوئ چې طالبان مصروف دي د کوکنارو په نیش باندې وایو په دې به عموما ټوله طالبان او بیا د یو شمېر ولایتونو نه هم دلته نیشګر راځي ځواکمن صاحب بېخي ګوره د غزني څخه کلات څخه کندهار د غور څخه دلته خلک د نیش لپاره راځي صحیح او د دیو دیو چې راځي آیا حکومتي چارواکي په دیو باندې خبرې چې دغه کسان د نیش لپاره راځي د دې لپاره چې یو ځل بیا دیو د هوایي برید ښکار نه شي لکه وړاندې چې دغسې پېښې رامنځته شوي دي او که نه بس هر څوک په خپل سر راځي هغه د خپلو یو څو روپۍ پیدا کولو په خاطر باندې په نیش باندې شروع کوي دا د ګوره د خلک چې راځي عموما ځینې خلک پر د یو عمومي لار اوس فعلا تګ راتګ نه کوي پر باخه سړک باندې پر خامه سړکو باندې هغه چې طالبانو پر هغه سړکو باندې فعالیت کوي یا پر هغه لار باندې ځي دوی هم پر هغه فعالیت ځي هغه ولسوالیو ته مثال هغه ولسوالۍ چې سکوت دي عموما دوی ځي هغه ولسوالۍ ته بیا خلک راځي هلته نیشګر پیدا کوي او د هغه ځای نیشګر عموما دلته په لشکرګاه کې او هغه ولسوالۍ چې د حکومت تر حاکمیت لاندې هغه سیمې په هغه کې داسې په عام ډول باندې د نیشګر نسي کولای چې موږ نیش وو یا نیش ته ځو ولې اوس ټوله ولسوالۍ تاسې تر معلومیږي چې په بد حالات کې دي او نیمه سکوت نیمه پاته نو هغه دوی ځي دغه د طالبانو سیمو ته او د طالبانو په سیمو کې هلته خپله هغه خلک راځي بیا هغه چا چې نیشګر په کار یا زمینداره بیا نشګر د ځان سره بیا به حکومتي چارواکي افغان ځواکونه اقدام نه کوي په دې برخه کې د نیش مخنیوي نه کوي ولی نو یو خو دغه اکثریت سیمې چې دي د طالبانو په سیمه کې دي بل جلیلي صاحب محترمه خلک په ډېر بد حالت کې دي وورور خلک دومره اقتصادي بحران کې دي که چیرې دغه نیش هم نه وي او دغه مځکې چې ونه کرل سي او دغه غنم او جوار او دغسې نه وي خلک به انسانان به سره وخوري د وږې د لاسه یعنی خلک ډېر په بد حالت کې دي که چیرې دغه د تریاکو کښت نه وي دغه اوس مثال هر نیشګر تقریبا 15,000 16,000 18,000 کلدارې په 15 ورځو کې پیدا کوي دا تقریبا یو دوې درې میاشتې د خپل اولاد یو ډوډۍ کوي یو غریبي کوي نو که دغه هم نه وي تاسې فکر وکړئ چې موږ به کوم حالت ته ورسیږو
یعنی التا د هلمند خلک خپل گاونډي ولایتونو کې خلک د فقر سره مخامخ دي تخ د فقر سره مخامخ دي جلیل صاحب کې چیرې دا حالت دوام وکړي دغه جګړه نور هم دوام وکړي خلک به ډیر بد حالت ته ولاړ سي او دغه سی پیښه به د ګورې موږ خبر یو چې د علي حضرت ظاهر شاه په وخت کې ډیر لوږه و یعنی خلک ډیر په فقر کې و په غربت کې و تر هغه به ډیر موږ بد حالت ته ولاړ سو او خلک به ډیر وږي سي خلک به ډیر بد حالت ته ولاړ سي نیوی په خاطر باندې او د فقر د کچې کموالی په خاطر باندې او د هلمندیانو سره د مرستې په برخه کې بله په ټوله کې ستاسو غوښتنه څه ده د ملکي تلفاتو د مخنیوي په برخه کې او دا چې هغه کسان چې د فقر سره مخامخ دي د هغو سره باید څه ډول مرستې وشي موږ په عموما کې باور وکړئ پر د ملکي وګړو په اړه مو چې مرګ ژوبله رامنځته کړي تل موږ غږ پورته کړی حتی په کونړ کې چې ملکي مرګ ژوبه راغوښتي یا پاکستان توغندۍ راغورځي موږ دلته غږ پورته کړی دی او دا په هیڅ صورت د ملکي وګړو ژوند موږ ته ډېر مهم دی او په هیڅ صورت دا د منلو نه ده چې ملکي وګړي د خپل ژوند د لاسه ورکړي موږ بیا هم پر افغان حکومت او طالبانو دواړو باندې غږ کوو چې د ملکي وګړو ژوند ته پاملرنه وکړي او په عموما کې د هلمند لپاره غواړو چې د هلمند اقتصاد پیاوړی سي د هلمند د هلمندیانو ته کار پیدا سي تاسې باور وکړئ جلیلي صاحب دا هره ورځ موږ وینو په نورو ولایاتو کې غټې غټې پروژې افتتاح کېږي اما په هلمند کې تاسې راسئ یوه پروژه نه د سړک افتتاح سوې ده نه د یو بل پلو په افتتاح سوې ده هیڅ نوه بنیادي پروژې په هلمند کې نه دي افتتاح سوې او نن دا مرکزي حکومت موږ ته توجه کوي موږ غږ پر مرکزي حکومت کوو چې ګورئ هلمندیان اصلا د جنگ قربانی هم هلمندیان دي هغه د جنگ دروازه چې د په هلمند کې ده که چیرې دغه سي دا حالت دوام وکړي د مرکزي حکومت نه پاملرنې نه د امنیت برخې ته نه اقتصادي برخې ته نه د بیا جوړونې برخې ته نو هلمندیان به بس بیا نو د خپل فیصله به بیا خپله کوي او خپل سیمه به بیا خپله خپل فیصلې به بیا خپلې کوي او د مرکزي حکومت سره به مکمل ډول باندې که بایکاټ کوي ولی مرکزی حکومت خو د ټول افغانستان دی باید ټولو ولایاتو ته په یوه سترګه باندې وکتل سي مګر متاسفانه هلمند ته په هیڅ سترګه نه کتل کېږي او هلمند ته هیڅ نوه توجه نه کېږي هلمند ته دغسې د یو ګاونډي ولایت په سترګه نه کتل کېږي تاسې وینئ په کندهار کې غټې غټې پروژې دي کندهار ته وزیران ورکړه کندهار ته هر څه امتیازات کندهار ته ورکول کېږي مګر هلمند ته نه ورکول کېږي ولې هلمند یو ولایت نه دی موږ د ټولو ولایاتو څخه غټترینه ولایت بانفوزه ولایت کندهار څه شي دی چې موږ کندهار ته ټولې پروژې د هلمند د روزګان او د زابل حق کندهار ته ورکوو ولې دوی دا د کندهار څه دومره بیریږي دا مرکزي حکومت په کندهار کې څه بلاوې دي خو ټول تحولات هر څه چې راوړه سوي دي هغه د دې هلمند څخه راوړه سوي دا هلمندیانو راوړي دا اوس فعلا کندهار هم هلمند زامن دغسې په روزګار په دغه کې په بامیان او نورو ولایاتو کې موږ پروژې وینو چې غټ سړکان افتتاح کېږي متاسفانه په هلمند کې موږ هیڅ ډول سړک مو او نورې غټې پروژې مو ونه لیدلې چې افتتاح دي سي نو بیا هم غږ پر مرکزي حکومت باندې کوو چې هیله کوو چې هلمند ته توجه وکړي وار وار مو غږ کړی دی چې د خدای په لحاظ د دې وطن په لحاظ دې هلمند ته توجه وکړي دې هلمندیانو ته توجه وکړي په بد حالت کې دی اقتصادي بحران دی او په نړیوالو ټولنو مو غږ دا دی چې د هلمند ته پروژې راواستي دوی سایډي پروژې راواستي او نورې پروژې راواستي تر څو دلته خلک پر کار سي او دغه بدبخت جګړه له منځه ولاړه سي ډېره زیاته مننه عبدالحق ځواکمن د هلمند مدني فعال